بسم الله الرحمن الرحیم. د ګرينارډ معرف څخه د الکولونو لاستا راوړل، نو من کاربونیل کمپاوند کې جنرالي واخلو، امید وګدا کاربونیل کمپاوند دی او د دې تعامل زده ګرينارډ معرف سره کوم. په وچ اتر کې ما سره اول دا مرکب جوړیږي او دې سره کبې زه اوبه یو ځای کړم، نو ما سره الکول چې دا پلاس راځي او د منفی ایم جی او ایچ ایکس ولیکم ته، نو غواړو چې موږ لومړنی الکوهل پلاس راوړو. لومړنی الکوهل دا موږ راوړی شو د فارمل ډیهایډ نه، لکانو په فارمل ډیهایډ زه واخلم. دا فارمل ډیهایډ دی او د دې تعامل زه وکړم د آر ایم جی ایکس سره. آر ایم جی ایکس سره دې تعامل زه وکړم په وچ ایتر کې، نو موږ سره به ایچ سی ایچ آر دغه آر چې دی دا آر دی دا او ایم جی ایکس پر راشي او که دې سره زه بیا اوبه یو ځای کړم، نو موږ سره به لومړني الکول چې دی دا په لاس راشي. نو یوازې د فارمل ډیهایډ نه ماته ښکاري لومړني الکول چې دا په لاس راځي. زه مثال واخلم، مثال په توګه د فارمل ډیهایډ دی، د دې تعامل زه کوم د میتایل مګنیزیم برومایډ سره، مګنیزیم آیوډایډ سره یا برومایډ سره په ډرای ایتر کې. ډرای ایتر کې زه تعامل کوم، نو ما سره به راشي ایچ سی ایچ او ایم جی آی او دا میتایل بدل تراش دا میتایل چې کوم دی دا میتایل دی دا موږ سره راشي. او بیا که زه دې سره اوبه یو ځای کړم، اوبه به هم زه داسې ولیکم نه، ما سره به راشي ایچ ایچ سی ایچ درې او ایچ، خو دا ایچ دی دغه دا ایچ دی دغه میتایل دی موږ سره. ما سره میتایل الکول چې دی فارمل ډیهایډ دا بدل شو په ایتایل الکول باندې. دا ایتایل الکول دی سی ایچ درې سی ایچ دوه او ایچ. غواړو چې دویمي الکول د ګرينارډ معرف نه په لاس راوړو. دویمي الکوهل د ګرينارډ معرف نه په لاس راوړو، صحیح ده. نو د فارمل ډیهایډ نه بغیر که آر یو ډیهایډ ته اخلي، د هغې نه دویمي الکول چې دا په لاس راځي. فارمل ډیهایډ نه بغیر نو که آر یو الډیهایډي دا غیره ما سره څه پلاس راځي،
دویمی الکول پلاس رازی ماسرم آر زبر دا آر چی دی دا آر دی د دې کې تعامل کوم ایچ او ایچ سره او ایم جی او ایچ ایکس دې نه ځل لري کومه آر زبر ایچ ایچ آر زبر دا به راشي دغه ایچ دی دا دغه ایچ شو دا هغه آر شو نو دا مونږ سره دویمی الکول شو دویمی الکوهل نو دا آر زبر او آر کېشي یو شان یو کېشي مختلف پروا نه کوي نو زه مثال داسې اسیډلډیهایډ اخلم څه اخلم اسیډلډیهایډ اخلم اسیڈلڈیہائیڈ اور دا دی ریکشن زکوما دا میتائل مگنیزیم برومائیڈ سرا میتائل مگنیزیم برومائیڈ سرا نو ما سرا براشی سی ایچ دری سی ایچ او ایم جی برومائیڈ او دلته به ما سره راشي سی ایچ دری او د دې که زه بیا هایډرولیسیس وکړم ما سره به راشي سی ایچ دری سی ایچ او ایچ پلس ایم جی او ایچ بی آر دا موږ سره راغی دا موږ سره دویمی الکول دی سره دا دویمی الکوهل دی که موږ کیټون استعمال کو نو بیا به دریمی الکول چې موږ سره راځي نو دریمی الکول لاسته راوړلو دپاره باید موږ د ګرینارډ معرف تعامل د کیټون سره وکړو صحیح ده نو دا کیټون دی او د دې تعامل زه کوم د ګرینارډ معرف سره په ډرای ایتر پښتون کې نو موږ سره به آر ڈبل زبر آر یو زبر آر او ایم جی ایکس پر آشی تیسر زو اوبو یو زی کما او مائنس ایم جی او ایچ ایکس زلر کما نما سر بر آشی سی آر ڈبل زبر آر سنگل آر او ایچ او دا چھے دی دا سر دریمی الکول دی دیکھے دا آر او دا آر دے او دا دیکھے او ہائیڈروجن چی دے اغبا دلتا دا راشی دی مثال کا منگی سیٹون واخلو سیٹونو دا سیٹون دے د دې ریکشن زه وکړم د میتایل میتایل یا ایتایل کاربلای میتایل مګنیزیم کلوراید سره زه وکړم صحیح ده
د ډرای ایتر پښتون کې نو موږ سره برابر شي CH3 دا برابر شي CH3 OMgCl او د سره کوم بوزه یو ځای کومه دا نو بیا موږ سره شي CH3 OH دا دریمی الکول شو پلس MgOHCl دا ستا دریمی الکول شو دا ترشری بیوٹایل الکول دی